مطلار از دجی وای پخوی لکه منګور لکه خامارا څوکیدارا پخوی لکه منګور لکه خامارا څوکیدارا په هر څه دې قبضه ده جمعدارا څوکیدارا مننه جی پخوی لکه منګور لکه خامارا څوکیدارا په هر څه دې قبضه ده جمعدارا څوکیدارا او عجبه فلسفه ده د تاریخ دا فیصله ده عجبه فلسفه ده د تاریخ دا فیصله ده غدار وې ته غدار شوې ته غدارا څوکیدارا مهرباني جی او دا ځکه رهبرۍ ته دې د شک په نظر ګورم دا ځکه رهبرۍ ته دې د شک په نظر ګورم لوټ شوی یمه زه په هره لاره څوکیدارا او د واړه ناکړدو تپوس د چا نه اخر وکړو د واړه ناکړدو تپوس د چا نه اخر وکړو بېدره هم بې کوره شو سرکاره څوکیدارا او ستا د ظلم زور بربریته له وحشته ستا د ظلم زور بربریته له وحشته خاموش یم لکه مړی بې ګفتاره څوکیداره او د نوي انقلاب د سحر زیره شنې حاله د نوي انقلاب د سحر زیره شنې حاله راوزه نور د خپل ذات له مداره څوکیداره ډیره زیاته مننه.